الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا یاد کا سوخ چوی منگا پرشتو تا سجدو کئلی آدم په طرف د آدم علیہ السلام فسجدو سجدو کردی الا ابلیس مگر ابلیس نکڑا کان من الجن او د پریانونا ففسق عن امر ربه اوت دو حکم در اخفلنا او تتخذونه ویانی سی تاسو دلرا و ذریته و اولاد دلرا اولیاء پا دوستای باندی من دونی ما سوا زمانا وهم لکم عدون او دی تاسو لدشمنان بیسل الظالمین بدلا بد ظالمانو لرا دا بدلا ما شتم خلق السماوات والارض ندی حاضر کړي منګه دی لرا په پیدایش د اسمانونو او پزمکو کې ولا خلق انفسهم او نه په پیدایش د خپل ځانونو کې وما كنت او نیم زو متخذ المذلین نیون کې گمراهان لرا عزدا مٹی او امداد و یوم او پاغر ازبانی یقولو چو بایو منگا او بوی اللہ نادو راو بلی شرکائی اللذین شرکان زماغ کسان زعمتم چی گمان کو تاسو فدعوهم نراو ببلی دی لرا فلم یستجیبو لهم قبولتیابون کی دی لرا وجعلنا او گرزول دی منگا بینهم پمنز دی که موبقا علاقتم ورا المجرمون النار اوینی بمجرمان اور لرا فظنون گمان بوکی انهم مواقعوها یقیناً دی غرزیدون کی دی دیتا ولم یجدو او نبم میانا د دینا مصرفا زید خلاصی زید اوڑی دو